جسد مینا منگل برای تحقیقات بیشتر به طب عدلی انتقال شد. منگل مشاور کمیسیون فرهنگی ولسی جرگه و گرداننده برنامه‌های تلویزیونی در کابل بود. اعضای خانواده منگل شوهر قبلی او را که هفته قبل از او رسما طلاق گرفته بود عامل اصلی این رویداد می‌خوانند. منی سونز نور وانو هو ستونده بالک زدم. کورنی سونزو؟ کورنده نه سرخیل خاله با. دخو معامله سر لگر آقا محکمه پر خبر رسیده بود دوی لگ جنجالی سوالن. مادر مینا منگل نیز در پیام در صفحه فیسبوک خواستار تأمین عدالت شده است. مادلت پختانه وکی و خدایا جزا ورکی ظالم ته جزا ورکی ډېر خوب صبر کړي و ډېر ایستدا ډېر اختتام کړلا دیارلس پچکارای ورکړلې 15 نفر والا. مینا منگل حوالی 7 صبح امروز زمانی که روانه وظیفه‌اش بود در کارت نو کابل به قتل رسید. شاهدان عینی چگونگی این قضیه را چنین بیان می کنند. جلوی تیرش و بیا هغه دوه موټرسایکل والا راغلل مخې ته ودرېدو د قصابۍ دکان مخې ته ذاتي څلور ډزې هوایي وکړې او یو دوه ډزې دا وویشتله. نو زه په هماغې صحنې کې ورغلم د رجایي مې د لوڅه وه شاخواته هغه چپنې یې خواته اوښتې وه نو هغه ما په واچوله رجایي بیا قماندانی امنیتی کابل میگوید تلاش ها برای بازداشت شوهر قبلی مینا آغاز شده. پدر خانم منگل ادعا دارند بالای کسی که ما روی ازی تحقیق میکنیم و این موضوع را از تمام جوانبش بررسی خواد کردیم و جزئیاتی که به دسترس ما قرار بگیره با رسانه‌های عزیز و مردم عزیز شریک خواد کردیم. مینا منگل هفته قبل در صفحه فیسبوکش نوشته بود که از سوی برخی ها تهدید می شود.